बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नन ब टॉपिक डिस्कस करूँ द क्लास 9 बायोलॉजी और टॉपिक पे वी एक्टिव ट्रांसपोर्ट। द दिन मखकि मूंग ऑलरेडी डिस्कस कर कि ऑस्मोसिस से तवीली कीगी, पैसिव ट्रांसपोर्ट से तवीली कीगी। पर पैसिव ट्रांसपोर्ट की डिफ्यूजन, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, ब्यादा ये न पस मूंग टर्जिरिटी डिस्कस करा और प्लाज्मोलाइसिस मूंग डिस्कस को च आया दा प्रोसेसेस वली कीगी ओम दक प्रोसेस रिलेटेड यो बल प्रोसेस ते चागे ते विली कीगी एक्टिव ट्रांसपोर्ट खुदा दागे न लगवंते के मुख्तलिफ थे सिंगा मुख्तलिफ थे आगा बचे देनो न डिस्कस को कता सो ख्यालो के नो ददी नुम न च देनो जाहिर अदा च एक्टिव ट्रांसपोर्ट न ददी एक्टिव ट्रांसपोर्ट बचे देनो मतलब से वी आया दा बचे देनो अगेंस्ट द ग्रेडियंट वी कना दा बचे देनो टुवर्ड्स द ग्रेडियंट वी दे कि आया दा से देनो स खबरी देनो दा डिस्कशन बलगवंते की कौ आसान दे दोनों बगे च देनो सस्ता देना खो डिस्कस कोल जरूरी दी कमुंगो गुरु ददे नेम च देनो मुंग ब्रेक डाउन ओके न ददे नेम ब्रेक डाउन से दे च दा दी एक्टिव और ट्रांसपोर्ट है एक्टिव सतवीली की जे कलम एक्टिव वर्ड रागे पेश च पदे की ब एनर्जी इस्तेमाली की न दा आगा टाइप ऑफ ट्रांसपोर्टेशन दे द सब्सटेंसेस सब्सटेंस ट्रांसपोर्टेशन दे दा सही ना और पदे सब्सटेंस ट्रांसपोर्टेशन की बमा सर से लगी एनर्जी बलेगी सही ना एनर्जी बता सर चदीनु यूज कीगी सही ना एनर्जी ची कमता दा बमा सर द चा परफॉर्म की चदीनु यूज कीगी द एटीपी परफॉर्म की सही ना एटीपी फॉर्म की बमा सर चदीनु एनर्जी यूज कीगी और द टूल ना इंपॉर्टेंट खबर पदे के दादा च आया दिल तक क्वेश्चन दा जुड़ीगी च आया पदे की द एनर्जी यूज वाली की का ऑस्मोसिस ओगोरे कता सर चदीनु फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन ओगोरे और कता सर चदीनु डिफ्यूजन ओगोरे न पागे कि द एनर्जी यूज नो खो पर एक्टिव ट्रांसपोर्ट की द एनर्जी यूज दे नो आया दा वली ज देनो यूज दे नो दा यूज ज दे कना छे कमुं ओगोरु नो दा ट्रांसपोर्टेशन बदलते कि द कम जेनी द लोअर कंसंट्रेशन नबा हायर कंसंट्रेशन था भाई सता भाई हायर कंसंट्रेशन था कंसंट्रेशन था सही ना उस दे सिंपल डिफिनेशन मुंग ब्रेक डाउन सो कम that type of transport in which the substance will be transported with the help of energy and the energy will be in the ATP form. This transport is from the substance will transport from lower concentration towards the higher concentration of the cell. मतलब दे दा कना चदल तक बमु खपल एग्जांपल वापस च देनो जोड़ गु ज़रा एग्जांपल हमेशा दा से सका जोड़ो जता दा यादी कदा ज ओमा कशान दे जोड़ कम दा बताता याद निशी सिंगा च मुंग सर आगा फ्लूइड मोज़ेक मॉडल वाला दे डायो मॉडल न दायो मॉडल ला दायो मॉडल बच्चे देने इस्तेमाल हो खुदा मॉडल बगोरे पर पेपर के लिए इस्तेमाल है वैसे ही था कना दा मॉडल पर पेपर की न चलेगी वे डायरेक्ट दे दो क्रॉस करे हुए ओमा का मॉडल हो सिर्फ द याद पाते के दो द पारदा यो टेक्निक थे चते योदा से चीज पयोदा से कहानी बांधे पयोदा से स्टोरी बांधे पयोदा से शेप और शक्ल बांधे और टॉपिक याद का चाहता न भी एरी ना सही ना नो उस गोरा लेट्स से दामा सर चदे नी और सेल ले सही ना और ददी सेल चदे नो दी किस लगी दिली दे प्रोटीन्स लगी दिली दी चैनल लगी दिली दी ठीक है दी जेनु की बदा से चैनल लगी दिली हुई मुख्तलिफ टाइप ऑफ चैनल बदा से लगी दिली ये सही ना दा से चैनल लगी दिली नो दा चैनल बचे दे नो तासरा सकार के गोरा होता सो चिकलम तासरा अगेंस्ट द ग्रेडियंट योशिस्त लेगे सही ना लका लेट से कदल तक योशिस्त तासरा च देनो मौजूद दे लेट से Na मौजूद दे या पोटेशियम च देनो मौजूद दे और दा बाहर द पोटेशियम तादाद च देनो तासरा सदे बाहर द पोटेशियम तादाद तासरा हाई दे सही ना और दन च देनो लो दे सही ना नो उस जब्याम दा पोटेशियम ज देनो बाहर को मा द एटीपी पंप पर जरिया बांधे द चैनल पर जरिया बांधे नो द लोअर कंसंट्रेशन न चिकले द हायर कंसंट्रेशन तजम कना नो जब से चल को मा जब एटीपी इस्तेमालूम दक्का एटीपी इस्तेमालूल दी मतलब दी से कि बजामाता सर जदीन से लगी एटीपी बलेगी और दा शिजुना मा सर से शिजुना दी द चैनल दी उपदी की प्रोटीन्स प्रेजेंट थी का ऑस्मोसिस वाला फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन वाला खबर था सयादी नो पागे कि मुंग दा खबर कड़े वा
چې په فیسیلیټیټډ ډیفیوژن کې موږ څه کار کوو په فیسیلیټیټډ ډیفیوژن کې د پروټین په ذریعہ باندې موږ چې دین یو شیز بار کوو نو دغه شان دی دلته هم د لوور کنسنټریشن نه بچ دی نو ته به هایر کنسنټریشن ته چې دی نو موو کې لکه د دې سمپل اگزامپل چې دی نو دا دی چې کله نرو امپلس چې دی کنه نرو امپلس یو اگزامپل تاسو چې دی نو ورکړی چې کله وی نرو امپلس پاس کیږي کنه نو د سوډیم نه دی د سوډیم د دې ترانسپورټیشن وشي د دې ترانسپورټیشن د کم ځای نه وشي فرام لوور ټو هایر صحیح ده نو دا ورکوټ غونډه کې ټاپک دی کې دومره چې دی نه لکه مطلب شته دی نه خو سمپل د دې مطلب دا دی کنه که زه تاسو ته آسان الفاظو کې چې دی نو د ایکسپلینیشن وکم نو اکټیو ورډ چې کله راشي نو پیش چې دی اکټیو سره چې دی نو د دې مطلب څه دی چې په دې کې به اکټیویټي کیږي صحیح ده په دې کې به اکټیویټي کیږي اقا اکټیویټي به ما سره سوي فرام لوور ټو هایر کنسنټریشن به د دې آسان اگزامپل زه تاسو له در کوم لیټ سه یو شیز دی او هغه زه تاسو ته وایم دا واخله او په یو پلین لاره باندې لاړ شه مطلب یو شیز زه تاسو له درکم او زه تاسو ته ملګه په پلین لاره لاړ شه نو هغه به آسان وي او که نه یو شیز تاسو له زه دروند درکم او د ته په پاڼو باندې وخیږه په کم یو باندې انرژي زیاته لګي چې کم ته په پاڼو په سیړیانو باندې چې دی نو خیږي دغه شانته د دې اگزامپل هم دی چې تاسو سره به فرام هایر کنسنټریشن لیټ سه دا ما سره چې دی نو یو سیل دی صحیح ده او دلته کې تاسو سره هایر کنسنټریشن دی صحیح ده کنه او دلته کې لوور کنسنټریشن دی نو اوس د لوور نه چې هایر ته یو مالیکول یا یو سبسټانس ترانسپورټ کړي نه د لپاره به تاسو سره چې دی نو څه لګي انرژي به چې دی نو تاسو سره لګي صحیح ده انرژي به لګي نو موږ څه وایو چې اکټیو ورډ کله راشي نو مطلب دی چې به یو اکټیویټي کیږي اقا اکټیویټي به څه وي چې لوور کنسنټریشن نه به هایر کنسنټریشن ته تاسو سره سيزي مالیکولز به دي یا به سبسټانسز چې دی نو زی صحیح ده خاجي دا خبره شو بل خبره ده چې د لوور کنسنټریشن نه د هایر کنسنټریشن ته چې دی نو یو شیز وړي نو د سیډیانو د اگزامپل ځان سره یاد ساده شي تاسو سره بس چل کیږي انرژي به استعماليږي نو دویمه خبره څه شو چې انرژي به یوز کیږي دویمه خبره ما سره څه شو چې د انرژي به په اي ټي پی په فارم کې وي صحیح ده نو زما په خیال دی کې نور چې دی نو داسې شته دی نه یو اگزامپل تاسو په بوک کې چې دی نو ورکړی دی چې هغې کې دی څه وایي فار د اکټیو ټرانسپورټ اف سبسټانس کیریئر پروټین پریزنٹ ان د سیل ممبرین use energy and move them against the concentration gradient. Sodium and potassium are actively transported across the membrane according to the requirement of the cell body. For example, the nerve impulse is carried when sodium is actively transported across the membrane from a nerve cell body. मतलब دا कना nerve cell membrane. Simple खबर دا कना چې پدې کې په active transport کې تاسو سره څه involved دي نو پدې باندې چې دینه تاسو له کوم ته کې پوهیوم. کته وګورئ نو په active transport کې اوسو سيزونه involved دي. یو ته به ویل کېږي چې انرژي به یوز کېږي صحیح ده انرژي به یوز کېږي انرژي به تاسو سره د اي ټي پی په فارم کې وي هی ده بل به چې دی نو څه چل کېږي لوور کنسنټریشن نه به هایر کنسنټریشن ته ځي څه به ځي مالیکول به ځي څلورمه خبره چې کله د لوور کنسنټریشن نه هایر کنسنټریشن ته ځي نو څوک پې وړي کیریئر پروټینز به وړي کیریئر پروټینز او دا کیریئر پروټینز په کوم ځایونو کې پریزنټ دي په سیل ممبرین کې پریزنټ دي بس دا پنځه خبرې چې دی نو ځان سره یاد وساتئ چې انرژي به یوز کېږي اي ټي پی په فارم کې به یوز کېږي چې کله د اي ټي پی په فارم کې یوز کېږي نو مالیکول به د لوور نه هایر ته ځي ټیک ده له لوور نه به هایر ته ځي کیریئر پروټین به وړي او کیریئر پروټین په سیل ممبرین کې موجود دی صحیح ده دې ټاپک کې نور چې دی نو داسې شته دی نه البته دې کې یو کوېسچن دا جوړېږي چې وټ آر د ایگزامپلز اف اکټیو ټرانسپورټ نو سمپلی به ته دا چې دی نو سرچ کړي چې یاره ما سره داسې کم ایگزامپلز کېدی شي چې په هغې کې چې دی نو تا سره اکټیو ټرانسپورټ کېږي ته به دا لږ غوندې کې سرچ کړي وټ آر د ایگزامپلز اف اکټیو ټرانسپورټ چې آیا اکټیو ټرانسپورټ کېږي نو کم داسې مالیکول دی چې په هغې کې چې دی نو اکټیو ټرانسپورټ کېږي د لوور کنسنټریشن نه زه هایر کنسنټریشن ته لیږم صحیح ده دې نه پس به انشاءالله انډوسایټوسس ایگزوسایټوسس ډسکس کوو چې آیا هغې کې چې دی نو مطلب څنګه کېږي یو پروټین چې دی هغه یو سبسټانس چې دی د یو ځای نه بل ځای ته څنګه موومنټ کوي صحیح ده انشاءالله نیکسټ لیکچر کې ملاویږو السلام علیکم